تیر ورځ د کوکارۍ په علاقه ګړاسا کې د کورنۍ جګړې په وجه باندې خاوند خپله ښځه د ویشتو وروستو مخرو شوی و. د تانه کوکارۍ پولیسو د ویشتې شوې ښځې لاش د پوست مارټم نه پس ورساو ته حواله کړو او د ملزم د نیولو لپاره یې ځای په ځای چاپې شروع کړې وې. د اویا ګنټو تیرېدو وروستو د کوکارۍ تانې پولیس د ملزم په نیولو کې بریالي شو. راځئ چې د دې کیس په حوالې سره د پولیس د مشرانو دا پرنس کانفرنس وګورو. مونږ د انورشیر ملزم انورشیر ول د کمین خان سکنه ګړاسا دا مونږ ریس کړی دی. په تین چار باندې د خپل ښځه بس بیګم ویشتی وه چې د دوی دو 2017 نه د دوی د ګریلو نه چاکۍ دغه را روانو چې موجوده وخت کې مدی په عدالت کې کیس و. چونکې په تین چار باندې چې کله د وقوع که زموږ ځای په ځای نه کبندۍ لګېدلې وي چونکې دا د پهاړي علاقه ده دی په دې غر باندې تقریبا بې بنیر ته دغه شی و. خو بیا هم زموږ پولیس جوانان اکټیو زما په نگرانۍ کې یو ټیم جوړ شو. دی مونږ بیا ریسکو چې د ده نه مونږ د دې ملزم نه چې کوم پیستول باندې د خپله ښځه ویشتې نو هغه ته مونږ هم دا برآمد کړې ده چې دا مخې ته پرته ده. او دا زما دپاره یو چیلنج و، ډېر غټ چیلنج و او فسټ چیلنج و. نو د ډی ایس پی صاحب په هدایاتو باندې د افسرانه والا په هدایاتو باندې ډایرکشنس باندې مونږ یو ټیم تشکیل کو او شپه ورځ محنت مو وکړو او د هغې په بدولت کې په 72 ګنټو کې مونږ دا ملزم گرفتار کړو او دا غنه مو ریکوري وکړه، ویپن مو ته ریکور کړو. دا نورشیر ملزم دی چې د خپله ښځه وزیر وه، دی پرون گرفتار شوی دی. نن ما عدالت ته پیش کړو، دو ورځې کسټډي مو راغستې ده. د ده په نشاندهۍ هم د ده نه د علاقه تل برآمد کړی دی.